بسم الله الرحمن الرحیم درنولیدونکو السلام علیکم ورحمت الله و برکاتو په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او درمضان المبارک 15 ورځېمو تر دې دمه په خوشالهي سره را رسولې وي درنولیدونکو د خبراوني ننني موضوع مو بیا هم روجې ته زنګړې شوی دا په دې باندې به خبرې کوČې په کار کې आवाज درمضان المبارک میا شروع نه ده بکل کې مختلفي روزي دي مثال په هر میاشت کې ايامي 20 درې روزي دوې مسلمان ونيسي همدارنګه دوشنبه او پنځنبه چې سنت روزي دي خاصي ورځ مونږ درول کده محرم روزه د عرافه روزه ده د شوال شپه روزي دي یعنی ورځ د رمضان نه دي مشهوري د رمضان دی هر سړی چې کله رمضان راځي په دې فکر چې روزي میاشت راغله خو په کوم میاش کې چې دا واقعي ده په دغه وخت کې په دماني روزی شته هغه ک نفلیدی که سنت هغه به سوال ده نن په دې باندې خبرې کوو چې په دغه ټول کال کې د دمره ډیر روزو شتواله دا چې موږ نه شنوول هغه به له خبره ده د د حکومتونو تورزو چې په دې کې حکومتونه سدي همدارنګه یو خو عمومي حکومتونه یو ده ایا می بیز هم دا رنګ د دوشنبه او پنځشنبې دروځي په دې حکومتونو باندې موږ خبرې کوو د دې تورته ان شاء الله د دې ترڅنګ نور تړلي موضوعات به هم ووڅې خوشبختانه هم نه موضوعه تشریح لپاره سره په استودیو کې قدرمن من مد شيخ الحدیث عبدالباری مدني صاحب را سره د کور دی ودان وچ لزان سره لرو تاسو درانه دونکو هم کولای شي امدا شیبا د خبرونه سره اړي کوونی سره د خبرو پختو ځوابونه تر لاسک شي شیخ صاحب خراج لاس استودیو شي هر کله راسی الله مخشالي نصیب کا ونکولار موږ سره سپتا ستو خپل مسلمانانو روښانه د د ورځې مبارک مبارکی او د خپلې دوه تمنا مودرب العالمین ندا ټول په طریقه مسنونه سلام باندې مانځو سلام علیکم ورحمت الله تعالی و برکاتو وعلیکم السلام ورحمت الله وبركاته شیخ صبرزو په عموم کې په کال کې مختلفي روځي مختلف مياشت مختلفي ورزي هغه ورزي چې روجا لازمي ده بالکل تديب هي حکمتونه په عموم کې کبرنا پوه چي سي ان شاء الله العزيز وبالله التوفيق الحمد لله الحمد لله رب العالمين خلق الانسان من طين ثم جعله نطفه في قرار مكين ثم كلفه على العبادة والصيام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله". وهو النبي الشفيع المذنبين، وهو إمام الأنبياء والمرسلين، نصلي عليه وعلى آله وأصحابه دائما إلى يوم الدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر صدق الله العظيم وصدق رسوله نبي الكريم الأمين وبعد بهم رب العالمين دي ول دربار قبول منزور ګرځي او توفيق مزيد د نسب شي چې روجا په هکلي طريقه سره تر پای ورس نعم <applause> ا دا چې روجا صوم رمضان دا د رب العالمین د طرفنا خپل بندگانو تعظيمه تحفظه دا رنگي د انسانان او نه غیر په خپل د حال او د زمان د پارم یوازې م تحفه ده علماوي د ربو عالمين حکمت داده دا چې دا د دا ورځې میاشتې رمضان دی د قمري محاسبه بندگانو تبر نه د رمضان سره چکه می میاشتي دي محرم نتر رمضان او بیا شوال او ذلقیدی پوری دا د سپګمې میاشتي دا خو په هم دی د سپګمې ا د قمری حساب نه روزه هم دا اوس الله پاک دغه مونږ چې کوم میاشتي اوس روزنه ویل دا حمل ده صور جوزا سرطان اساد سمبله ميزان عقرب قوس جدي دلو هوت دا مش تشمسي چې دی دا رب العالمین د دی ورځې د برکت نه هم faidemand کېږي ورته غرځي حرام نه او پشپک د رشکلونو کې په دې کال کې او دور کې وس پتیرو کالونو کې منګ با د ثور او غي طرف د جوزارو جيني ولې وس را ورسیده حمل یعنی حمل میاش د دې روزي د فیض نه برکت حاصل ک اوسو حرکت کی کال تبا او ترازی او امدا سوبیا دل وتی نو دل ته معلوم دی چې په دې روزه کې په زمونږ کې نور کمالات دي چې دین دې دي کمالات او وږي او تیږي او شایقین غیر د انسانانو نور به مخلوقات هم هم پاغي کې نباتات هم دي پاغي کې مثلا جمادات هم دي او پاغي کې دا ورځ هم دي هر ورځ هر مکان او هر زمان دروږي د در فیض نه د حاصلېدو ټکې دي بله مثلا دلته یو دوه kvadrata maujoodi mon yani de insaana ghair chi da nabate aw jamadat khod nabatat be da jamadat na po quwat ke der ziyadati bale yani nabat qabide da jamadat masalan jamadat thi gada aw nabata chi da buti uni di ulama way kalache musa alae salam ta'ala wo le pa wakh chi musa alae salam قام ابو غخت لوی د س تاسقا موسی موسی ل قومي فقل ندرب بیا عصا دا عصا چې د دانابات او الحجر چې د تیګه چې دا جماعت, جماعت نبات په جماعت کې او حیات پیدا کړ یعنی دانابات یا دا عصا د موسی دا او په جماعت باندې قوت پیدا کړ جماعت ته چکل او ضرب ورکړه توجوه د توجو د دینه باد د حجر سره په حجر کې دولس چینه جاری شو په یو په یو ضربه باندې په یو نظر باندې باندې په یو تجل باندې هم دغه نه باد په مایحات باندې حاکم کې د لشی مثلا موسی السلام دغه اساس چکله دریا دنیل دریا باندې اوه پاغه کې لارې جوړشوي دوه اصلار په هغه کې جوړشوي پسین کې چاغه آیات جمعادات دلته معلوميږي چې په مخلوقات کې د الهي زينه اشیاء مؤثر د زينه نور نوي بله نو دلته د ورځې د اثر د پاره د جما د نه باد د ورځو د حال ټولو د غشته یعنی احتیاج ورتښته نو راځي د همدغه عنوان لاندې دا درو غیر در رمضان د نور او روزو هغه روزنی ول فضیلت او دا غي حکمت او پاغي کی یو علمی فلسفه <مال> لمړی په جهاد کې روزنی ول ځانته او کمالته بله <مال> <مال> مثلا یو کس ته مجاهد او په سنگر کې ده په سنگر کې روزنی سي لمړی دا روزد <مال> دا د مجاهدینو د پاره د د څومره لوی فضیلت دیګه حدیث ته او په دې حدیث باندې لګ توجه وکار د چ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ما من عبدن نشته یو بنده د الله یصوم یوما فی سبیل الله چا ورز روژه او نس فی سبیل الله فی سبیل الله کل کله چی کلمه د فی سبیل الله په قران کریم کې قران کریم کې مطلق ذکر شي بې د قرینینه د نه جهاد مقصد دا یو قاعده تفسیر بله په في سبيلا فيه سبيلا په جهاد کې دا یو کسته ګوره د رسول الله سلام د الفاظ چې دي دا هر یو کلمه یا لفظ د حديث په دې کې هغه کمال پروت دی چې په عام الفاظو د انسانو کې هغه نشته ځکه رسول الله فرمای اوتی تو جوامع الکلم متا الله پاک جوامع الکلم را کړی لکه څنګه چې ادم علی السلام تعلم ادم الاسماء كلها رضا الله والسلام تعالی علم ادم الاسماء كلها طول شان او تعالی خودی رسول الله صلی الله ت جوامع الکلیم ور کړه شوی م م م م من عبد دندل ته ویل چې م من امر انسان نه یو څو شخص نه عبد دا یو یو غلام د عبد اصلي ترجمه هغه د غلام کېدل مونږ چې عبد الله بنده د الله غلام د الله دغه بنده چې ده د عبد چې ده د دوه قسمه م م یو عبد په مرتبه د حال کې یو عبد په مرتبه د اعتقاد کې مون خو عاقدتا ټول لا غلامان دا مون منو چې مون د الله غلامان تعقیدتا خو په عمل کې بیا د خلک کم دي چې عملا خپل غلامي رب العالمین ته ثابت کې دلته بلد. ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای مه یو غلام وی عملا عملا یو غلامي چاغا یسوم یومن یوراز روزه و نصف فی سبیل الله په جهاد کی <applause> د په جهاد کی د سڅوک بنوي الا مگر کوي اباده الله الله بدایل لري کی ب ذلک الیوم کور په برکت دغه ورځ چې دروجه پکې دی ولې دلته دغه ورځ مشخص نه ده شنبه یک شنبه دو شنبه سه شنبه څلور ورځ چې وا خو دا ورځ په جهاد کیده چې په دې ورځ د روزه ونی ولا الله بوجهه د د مخ لري کې منن ناريده اور نه 70 خریفنا حديث مسلم روایت کړی حديث سندن صحیح دی قوی دی قابل د دې د چې دابه د عمل کې خا اوس الله پاک اباده الله داب الله پاک لري کې د یو یو راځه یو راوځه اوس دې راوځي زوړ ته اوس ګور لوور نه به څومره لري کی 70 خریفن او یا کال سمه؟ mm -hmm. هم ها 70 زمونږ د نهویان چې د نهویان دام ډیر بلا خلک دوی د هر کلمه چرواه لودانه کی کیره د کومعارفه ده هم mm -hmm. دوی په دې په سیمشاله دي بله mm -hmm. اوس دلته 70 چې دانه کیره کوي mm هم -hmm. 70 یعنی د شنو چې دا کم کلو نه دا ورکلونه دي okay. معلوم ندي نو no. دا دغه کلوه دنیا حساب دغه کلو نه خي ممکن دا تعبير شي زکه چې mm -hmm. نکه را ذکر سي ال تبع فرد معين مشخص نه وینکه را غیر معين کم mm -hmm. کلنا اغه نورې کلونه چې تارجل ملائکتو والروح الیه فی یوم کان مقدارو 50000 سنه دا 50000 را کاله داغه 50000 د حشر دي چې حشر میاش داغه د هاشو رښت دا د 500 زره کال ده دا کومه ژوند ده دا د برزخ ژوند ده زکه د برزخ ژوند دا یو ځاند د دلته 70 نبی کریم صلی الله علیه و سلم دالر کړ بیا دلته ور سره دعام په زیبان خریف استعمالو خریف منی توایل کی منی کی دا پاڼه رجی برجی کی نو یو رو جبان دی الله پاک یو انسان د جهنم نه او بیا زره کال لري کوي سوال دلته دا, دا قدر مثلا فرض کو دا جهنم دی دلته دا جهنم دا بیا زره کال چ لري دا چرته زی اخوت کم زی دی زکه دا جهنم نه خورال لري دا چ لري کوم طرف دل لري او کله دا, دا کم زی دال تکم دشت دا کم میدان دی څ شي دې او دلته په ب کلام د مصطفی کې معجزه ده یعنی د نبی علی سلام هر خبره دا چې ده دا په مرتبه د اعجاز کې ده ځکه د نبی علی سلام کلام چې ده دا په مرتبه د اعجاز دا ډیر اوچت کلام ځکه دا وحیه ده کنه خفي وحیه رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته چې کله ته دی مثلا د دې حدیث چې دا د عملو کې جهنم له دومره لری سي د لری چیرته زي پدې کېمو فصیرین چې لګي دلې دی ورقه ټکی کړي دی خاتون لیکلي دی تحقیق کړي دی خو موضوع نه معلومیږي چې دا یعنی چیرته را لریش کوم باغ دی دښته ده جنات ده او دا کې نه اېدا چې دا به جهنم څوک پدې کې نه باندې سمندر دی سمندر دی فضا ده چې شي قدرم سیرس عبدل تا واقعا چې زمونږ د دین په و علماء که چکم د حدیث ماهرين دي دي ته الله له علم ورکره خلا دا سينه ده چکم علم الله پاک زين خلق تواركي هم هم زين خلق تواركي ا يعني د علم کې مراتب دي پدې کې د علما خپل تحقیقات زين مفسرين يا محدثين و شارحين د حدیث چې دلته کنايه داله چې د نجات به پیدا کیه سمه نه <تصفح> هم هم سوال په دلت بیا مخفل اعتراض کوي چې د باندې په تراز وشي چې دلته خو داسې لازم مناسب وکچایو که مثلا یو را او جونی ولا الله به نجات ور کړی د جهنم نو د ابعه الله د بُعد چې ده دا کم بُعد ده په دې بُعد باندې خبره کوي بس پکې ولاږي نو دا بُعد چې ده د مراتب په خپل مخ خپل ځکه مراتب لري یو بُعد بُعد چې دا رتبه وی دي بله زکه یو زکه یو سړی رئیس وي یو <مام> مامور یو زه <متحدث> ما هو ستامز کې ډیره مسافه ده بله د مسافه چوکي کسرنګزدی مې د کوم مسافې د دروې مسافې چې ستاره وبم سلون ډیر اوچته د تکم مقام کې زه خو یو ادم اډنا مامور په پینځلس کال باندې تکل ته را رسیدل ولته را رسیدل کنه کنال رسیدل خدوا یو سی دی خدا دغه د مراتب دغه د مراتب یعنی هغه مقام هغه مقام دي دا مقام دي وینه دلته خو, خو بهات رفعوه الله بیا به څه سوالل چې ابعاد په دې رفعوه الله دا ابعاد بي څه معنا درته خو خیر څه هر توجيه او کی اخر به یو خبره تر راځي چې دا یعنی وخت کوی چې دغه دا توجيهات ټول دا ټول خوندور دي چې دا بس ودلته بیا پیاو بل باندې نقد کوي کنه ترات کې په علم کې بهر کې د نه شالتن بیا په مختلف جواهر هر عالم په خپل نظر ویل دي چې دا ابعاده دلته مقصد څه ده بله ځکه یوځای کې قران کې الله فرمایي دا فی ضلال بعید دا ضلال بعید بعید عن الحق دا بعد کوم بعد دی په دې بعد باندې باست نو دلته ورسته دا دلته په دې روځ کې یو کمال پروت دی اصلن دلته دا د روږي فضیلت مثلا د سی بډیر خبر راشي چې مثلا دا عمل چې او کاله به جهنم نلري خو دروږي بارہ کې چې دا د عدالت او تراغل دلته کوم بعد مقصود قਦਰم سیره سپد انسان کې د نفس او د خواشاتو مثلا د غذاده تقاضا د ماده پرته ده په دې باندې الله پاک د ژوند مختبوسي په دې کې د کمالات پراتی خدلته بعد قਦਰم سیره سپد بعد د رتبوي دلته ها بعد د رتبوي دلته دلتا بعد رتبوي ده په مرتبه د مساوات کې دسی بود دسی راځي هم <تصفح> کنا مسالتا دیک بیا رافعتي بعد رافعي رافعتي دا چې مثلا دا وچت و دا لاند دیک رتبوي دا بعد رتبوي دا معنی چې داغه څوک چې روزه در ده دا به د دې محشر شاوخه څومره چې مستحقين دي دي چې جانم طلاشی دا سره به معنی د دخول د جهنم د هغه خلک چې به مستحق د جهنم یالو یعنی مثلا د زين خلک دي چې مثلا شهید دی, یعنی دی کی شفاعت کی کنه ا مثلا علما شفاعت کی انبیا شفاعت کی دا دغه مجاهد چې په دسو کس شفاعت کوي یا کس مثلا قاری صاحب دلس کس خو که دغه مجاهد ال تر وجنې ولیدا د د حکومت ساحه چي دا د جهانم چارچا پیرا دا ا ويا کالو مسافه دا چي دا د جهانم شا خوا د د محشر په میدان کې چې څومره خلک مستحق دي دي یعنی چې د باندې جهانم حکم شوی یع کی خلاص د شي چې دا نه د علاقه دا علاقه د به وي چې دا پلان کې جهانم ته نيزي راو باسي دا دې خو ته راو باسي ها مننه شیخ صاحب اړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله وروژ مغه غاوري وعليكم السلام ډېر ښه خیال خوشاله ستاسو سره مې مرواني پوښتنه وکړې څنګه زه ما پښتنه بیا ستره څه ما غره زې ستا غرازي پښتنه مې داخه د خیرو سره شي داخه تاجید المنزه مبارک دې داخه تاجید المنزه دې داخلي نور مشخصه څه ضرورتونه لري چې دا خدمات نڅې نو چوي هغې دغه څه هغه بس ضرورت چوي هغه څه دی یو څه نه ده دله پرسته نه ده د داخله په ثلاث تسویل موږ دې داف اورس کې چې اوس لري وای اته کې کټښای د دې پرسته نه ده له پرسته نه ده د داخله په دې کې دغه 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 په دې دا په دغه وخت کې د ولاړې په توګه کېدوه چې باندی خلبه دا اندغښنې وې چې دا که په دې مفاهیمو کې دا وساتوالګي سره وې چې ونه کې دا نه هم د کوم څه نه ده او بل څه نه چې دا د تغیران کې چې د نظام شته موږ په دې سره خبرې کولای شو چې ډېر کوو دا د سهار په تاج کې د ماډل باندې د سیاست په څیر چې دا مستقلی یو راغلالي یي طرحه شي مزه تاسو نو پاتال سرومنټیکونه نه نهسته دا چې دا اخری پښتنه د اخری پښتنه شي وګلبدینه ها اخری پښتنه دې کې بیا تکرار کې اخری پښتنه اخری مستر نو دا غواړم چې موږ طیاران کې چې یو دا د منشپت سمه 합 چې په دغه سرومنټیک ډیټا دې ته د ژبې انجینري کې یو نودار د سهار مونږ چې ک یې پاته وڅې په د آخره رات کښې د مولانا حمیده چوي پاته وڅې موږ لسو اترو کړي چې نو کو نو دغه ډول کومه توایي د شو جديدته ځاوتونه نيولې سمه د خبرونه ګوره شیخ صاحب دا معلومات درکې ګراند لنډون کو لنده درمړو چیرته مزل خبرونه سره پاتش درنو ایدونکو به هم ستړي مشه اړي کلر و السلام علیکم ورحمت الله زموږه گاوری باندې مهرباني پښتنو کې خورې ډیر څه به پښتنه نذر نذر لودله یو ورېره میوه چې څه ځا دو افې مخ کې د کور د لان جوړ نه ډېر سره یې لانجا خړېره ځي چې غشي راشي راځي ځاني په تامن کې شته خدکوشي کړې ملګرې صاحب مې راپښته نه کې را خدکوشې کوم راغنا لري او ته په 12 کې مات جواب راکني ټول درته تاسو کې دا ځکه یاره ټیپات دې خدکوشي وکړې ځاني مرکه څه مده خور لپاره ونګوره شیخ صاحب دې معلومات ورکړي شیخ صاحب هم راځو دویمه موزه دویمته لمړخه د جهاد کې روحاني والو هغه کمالو دومره اوجه د سر دا په د سر دا مونږه کما د زکه چې دا کتابونه واقعیا ډیر په تفصیل ذکر کړي دا د کلچ سپګمې ورکه شي اند میاشت اوله ورځی چې لا میاشت نه بار شویا د میاشت د اخیره ورځی چې سپمې پنا شوی وي د راځم ډیر فضیلت لري د ټوله میاشت فضیلت به الله برخوردار کړي بله دریم عاشورا ده عاشورا روزه چې کوم د محرم د میاشتې لسم تاریخ د جنبی الله سلام او سره د نه هم او د لسم خبره کړي چې بیا تاسو سره نه هم یا یو لسمونی سي نو دا هم د سیدالکائنات صلی الله علیه و سلم نه نقل دي چې زده الله نه امید داد احتسبو د دا الله نه امید دادای علی الله یکفر السنه ما قبلها چې دا مخ کې کال ګناہوں رب العالمین پدې باندې ورشه پدې کې دا کمال ده چې دا عاشورا زکه دا محرم چې ده دا د کال د قمري کال لمړۍ میاشته نو دین مخ کې کال چې تیر شوی ده نو پدغه روزه باندې الله نه می امید ده چې دا ګناہوں الله ونه وبخي او الحمدلله دا خو به مسلمانانو کې ډیره زیات ده او ډیر خاص کر دا خو اندور ته ډیر متوجی ده عاشورا روزه پدې کې لوی کمالم ده چې دلته یہ یاد سنت د دو انبیا علیہم السلام کی هم د زمون د سیدالکائنات صلی اللہ علیہ وسلم هم د موسی علیہ الصلات والسلام ا څلورم د عرفه روجہ د عرفه روجہ یا د لوی اختر نه یواز مخ کی در اوجه هم فضیلت ډیر زیات ته زکه د عرفات خپل کمالات تی خاص کردہ حجان د پارخ لوی فضیلت چې وی عرفات باندې ولاړ وی خو آل ته جانو ته د نرو جيني ول حکم دیش تاسو برو جانې نه صحیح زکه تاسو سوال ته په مشاهده کې استه در رب العالمین دعاګان غاړي نو دا د هغو خلکو د پارا عرافات ته نه دی رسیدلی او دا امیدونه لري او دا په عرافه پورج باندې ورز باندې روزه رجبان و نيسي رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته فرمایي چې زه د الله نه امید داده چې دا د تیر کال او د راتلونکي کال د ګناهونو د بخشش سبب وګرځي زمادومت سره نو د عارفي یاد لوی اختر نه ورځ مخ کړو ځکه سبا تبان اختر او د خوراکونو ټول موسم رواني حتی د راژه کله کله وګدشي مستحب طریقه د علماوی چې د لوی اختر په ورځ باندې د حدیثونو مدا معلوميږي چې ترسو پورې مون نه شيوي نو د راژه یعنی مطلب نو خوراک خه مستحب دي ترکو <تصف> ور پسې پنځمه چې د نشپا ګروژې د شوال بله شوال یعني د اورګي اختر دویمه ورځ په دې باندې د نشپا ګروژې په دې کې لک تفصیل ته ضرورت ته تفصیل ته راځو سلام علیکم ورحمت الله مې بیا ځي زما غاوړی علي مېرمنې پښتنه وکي اوه مولای صاحب خوسته دي مهرباني خو پښتنه وکي زم ما يا خلاص اغه د پښتني له نه مو زیات مهرباني <applause> اواز دا څه ته مریضه یم اودا په یوه نه دا کوي زه په وال اړ نه من نسمر پناستوم څنګه کې دا تر اړم پناستوم لږ کې مشات ده ها او قران شعيب دې رواي ما دې رواي ما قران شعيب دې نه هیڅ نو الطريقه کومه سوره توه يم زرمې خوښه لایي وای خانک وتاي وای دا ته نو کېدې موایس ونقص کېدرتن وای او ما وراثه خرابوي وای یو وای تاسو ته څلو وای چې د ورته ستوونه تر بیا چې وای مې تا راځم نه دا یې زرمې لا خوښه لایي بلا پورتان غنال ورن لای وانا نه دا وز خدای ما شیخ سمرزو د شوال رجو تفصیل دا. او د شپه روجي د شوال بله دي کې د علماو دري نظر دي مم. يعني نه ول خو دي کې شک نشته چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي چې دا رمضان روجه وني وله او پس شپه د شوال وني وله نو لا کلا ټول کال چې روج نه وله ثوابونه دوم را زیات سی خپل ته په ترتیب کې خبره ده زين و علماء او دا نظر ما تخخم دي دا ویلی جواب میاش په دې میاش د شوال کې هر ورځونه سي او بیا 15 نور چې هر وخت د کال کې دوران کې دور پسونه ولې دغه د شوال سواب الله درک دا غسانه طریقه دا مونږ لپاره گزاري ولادت نو چې هر ورځونه یونی سي که هغه په دې شوال کې هر ورځ وی یعنی د اختر په دویمه دریمه څلورمه تر اخر څو چې میاش خلاصي دویم قوال دای چې دا شپګ روزي مسلسل ونیول شي بله وا فاوات با ستا مې نشو ا پدې ټابان فضیلت وی مسلسل د اختر په دویمه شروع کی خو چالو پره کله فرصت نیوی ملمانې راځي راځي دا راځي نه ویله نو درېمه خبردار ده چې پدې پدې میاش کی یعنی د شوال په میاش کی شپګ روزي پورې کی امه. مثلا یو نیسي دو ورځې بیاونی نیسي بیا درېمه ورځ بیاونی نیسي بیا دو درې ورځې بعد بلې پسې یو نیسي خدای ترسو میاش خلاصې کی نو دا شپګورځي ورسره پورشي بله نو دا آسانم طریقه مده نو دا د هر چا خوخه چې په دې دوو کې چې مسلسلي نسی او که مسافه پکې ولا ورولي سورځي نو دا اختیار مونتره کړی دی شریعت نظام باندې بوجره واستل نه دی په کار چې کومه تا ته آسان وي بله طبعا خدا خدعقل فیصله مده چې شپګورځي مسلسل نه خو تب ثواب پکې زیات دی دا چې نشینی ولاي مثلا د سینه چې وس نشم ولاي ټوله پرې ده نو دا فضیلت ده د الله صل الله نشي دویکه دا کمالسته چې رب العالمین بعد دا ټول کال دا روزي د ثواب هم سر ان شاء الله راکوي او د نبی علی سلام بشارت امده د امت لکه ټول کال چې روزنه وله بله شپږم چې دا بیا په هر میاشت کې درې روزي دي دې تفصیل ترازو خو اړیک اخلو السلام علیکم ورحمت الله محمد خان زموږه گاوري خیر څه جوړې چې اډېخه و علیکم سلام ستاره مشه مهرباني پوښتنه وکړور خیر ته دا څو ری حاشر درې نه تاسو عفر دي مولا څنګه پوښتنه ده چې د څه کمال رضا ادم رصاب کېږي چې یا که ثړې اوسه ری واي سبان ته ځای پوره الله پاک غطا اجازه در ملایکه دعا کیه بیا پر ولایکې دې چې وې څه ری واي لاسې پاري سوال دی چې ځان ګډه کیه کمال کېږي د تفصیل در مدرسې سره سمه دا خبرونه ګوره شیخ صاحب دا معلومات کی شخص برازو موضوع اه دا په ده هر میاشت په اول کې درې ورځې نه ولتی <تصفح> د رسول الله صلی الله علیه وسلم نصابیت چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یصوم ثلاثا یامن من غره كل شهر په ده هر میاشت په ساره تقمری میاشت نه <تصفح> بشي او میاشت ولې د دا لکروجه نو یوا دوه درې ورځې نه ول نو دا دیک له کومه وې پورز د قیامت به رب العالمین وې دغه رجداران ته وې سوچ د هر میاشت په سر کې درې درې روجې نسی طبعا خدای هغه پور کړی زکه هر روجه پلس حساب کې نو میاش پورا روز نو الله وې دې ته چې کلو او شربو حنیئا بما اسلفتم في الايام الخاليه او تاسو خاص یو تعام تاسو در کول کی خوري اوس کوي زکه بما اسلفتم څه تاسو مخکې کړی فی الايام الخاليه ار ته روجې نه وي هره هر میاشت کتابه روزنی ولداغه په ایواز او بدل کې تا د پاره دغه خاص نیماتونه تیار شوی دي چې دا توفیق الله مونږ ته نصیب فرمایي واقعا د هر څن هم خلاص یو هم بم روح خوشاله وی هم بم صحت خو دې کې شک نشته کړه دغه روزی چې کوم شریعت وی و هم چې ده اغه ایامุล بیز دي ایامุล بیز ا یعنی د دیار لسم څوار لسم پنځه لسم چ سپرګمې دغه وخت ورسې اندیار لسمه شپه دی الله سم ورته راځي کنه سو الله سم ورځو پنځلس سم ورته ايام البیز وای ايام البیز زکه دغه یقینی خبره ده چې دا د سپګمې دا رڼا چي ده دا د المرنه مستفیدا یعنه د المرنه راخلی بله نو د المرنه چکل په دې سپګمې غورزيدل دغه سپګمې ټوله شپه در سره وای مم <متحدث> ته دیا لسم سوار لسم پینځ لسم دا ټول شپ در سره بيه. نو د سې د نک زکرت ایام البیزوی زکه دا خو سپوږمی خودش پېدا بله او د دې نوم د ایام ورز د رڼای <متحدث> نو دا مانا چې په دې شپ کې د ورز رڼا لا کاملا نشته زکه نور ورز کې سپوږمی یا په <متحدث> اول کې نه وخت راخیږي یا په سار وخت پرې وځي لکهن په دې کې ما خام نه تر سهاله در سره وین نو ایام البیز د مانا شو نو په دې ورز باندې روزنه ول نو دا واقعیا چې په دې کې لوی کمال ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه تو د توصیه کړې ده چې کاغړې چې په ورځ د قیامت مو رب العالمین په ټول نعمتونو باندې ونازې نو په تاسو باندې لازم ده چې په دې ورځ باندې روزه ونیسي دا یو بخش ده <تصفح> <تصفح> د طب له نظر قدرمن سره سې داسبوکمه چې د غزيته ورسیږي په دې 15 14 13 14 45 په بدن د انسان په وینه کې تحول او انقلاب راشي <تصفح> <تصفح> کدی وخت ک انسان د ورځې ډوډۍ و نه خوري دومره صحت ته کاملا ګټه کی چې قلب معده جګا ټول صفا کوي خود رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې هم ته دا توسيې او دا نو سفر یې خېده او دا الحمدلله په زينه خلکو کې داشته چې دی الله سن صلی الله سن سپوږونی او دا وسوره فضیلت چې درې هلته و نيسي په ابتدا کې درې ور سره دا و نيسي نو کاملا معنی ضمانت شوه دا یو دین دی زمنګ واقعا د صحت لپاره اتم چې د قدرمن سره سب د دوشنبه ا البته دا ټول چې دا کم تعداد غیر د غني دا تشپاړه سپوردسي کې نو کېدای شي موږ به ا سمره چې برنامه گنجای شي د دوشنبه او د پنځ شنبه ورځا یعنی غیر د رمضان قبل دوشنبه دا دوشنبه دو او پنځ شنبه کې خبره پکار چې دا نبي عليه السلام څنګه انتخاب کړی ول نور ورځې اه لمړی دلیل خو په خپل سيدالکائنات په حديث کې دوه داسې بیان کړی چې یو خو اعمال پورته کیږي په دې کې یعنی او لمړی به تقسیم وکړو دا ورځ چې خپل نمونه لري غیر د جمع mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. شمبه... mm -hmm. او د ہفتینه یک شمن یو اوله ورځ ځکه په دې ورځ باندې مخلوق پیدایش نه ویشو شروع شوی د شنبه اسنه اورتوي د شنبه د شنبه نیمه اسنه بله سه شنبه سه شنبه سه شنبه سوله سا اورتوي mm درې درې مورز 4 څلور مورزه او -hmm. څلور مورزه خميس پنځه مورزه او پنځه مورزه نو جمعه او شنبه د سنت دا بیا ان شاء الله پرتلونکي کې چې دا نور ورځو کې ورځې څنګه دا شنبه او جمعه دا یو باست نو دلته دا د دغه چې د جمعې ورځ مخ کې چې نومې چې جمعه او روبه نومبه اروبه اروبه و بیا دا ورسته په اسلام کې بدغه تبادله شو جمعه باندې او سبت خلاپاته چې خپل نوم د سبت قطه او رخصتې وختمه دوه تل کې دا خپل تابع نو د تلته چې د شنبې دا نو د شنبې د جمعې او د شنبې او د یک شنبې عمل د دوشنبه پر ازرب العالمین ته پورته کیږي د دې یعنی یو وخت یو روزمره تفصیلی دغه ده روزمره جزئي گزارشات یا یې اجمالی گزارشات بیا دوشنبه ورزې دشنبې چې ورزي رسول الله سلام فرمایي چې ما خو خدای جزا روجا دارم چې دا د ورځې په تجلیات د باني الله يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه بل چې دا پنځشنبې ده نو بیا دا ده داغه چې د دا سه شنبه او د څلور شنبه عمل دا په پا پنځشنبې باندې پورته کیږي نو زګور زور په کم کې زیات شو دوشنبه زګر د جمعه شم شنبې یک شنبه درې ورځو کې دا پورته کی ځکه دلته تجلیات د نور د مصطفی شوه نبی رسول الله دی حدیث کې ویلم دی چې ځکه ز په دې ورځ باندې پیدا شوه پیدا شوه په دنیا دا دوايله ته خدات او د پنځم به پورز باندې عمل پورته کیږي الته ور سره د ولادت خبره نشته کني رسول الله د شنبې پورز باندې پیدا اوس دا چې د شنبې کې یو غیر دین نور څه کمالات پراته دي نه ان شاء الله پراتون غو خبرونه کوي از د لدن په پښتنو ته ګلبدین وای چې تهجد په مانزه کې سورتو نشرت مشخص کړی کنه اختیار نه اختیار دی دا سره څنګه چویلې ښه سورت تزبیح څه واخله شپې کوراست یا خدای دې چې هر وخت کېږي کنه یا بهتریت نو بهترغه علما ورته د ماسپخین مانځنه باید لیکلی بله چې ماسپخین مانځنه با سورت تزبیح فضیلت زیات ده دا چې توجه برابری کېدتابان نو د شپې له ځهن ارامي د شپې تہجد سره کومل شي بله پښتنه د خطبه کې چې کله امام کینی نو نیم دغه او صلاح زو لپاره د کی سړی څوک څوک دعا کوي څوک څوک نه لا سپورت کول دا پک نه شي دا بدعت دی دا بنه کوي او دا سریح علماء او مول کلي دي خو پزړه کې په جواب باندې کوم دعا چی وي هغه کول شي دا وی دي غالبا و ایران کیو او دلته د امام شافعی مسلک والاتی وی تر هغه من غندنه کې بل څه باید وکړو اون تاسو ورته ویټر په شیکول څه صرف دا یو خبره ده چې ګوره دا څلور مذاهب چې زمنګ دي د حقا په دې څلور واړو کې تراوی مغه پخپل ځای باندې شل رکاته چې تاسو به د شل رکاته پوره شو ترا ویټر دوی پسې کې کوم مشکل نشته شریفو چې ورېره مې وو میړه سره جنجال راغه ځان یې وښته خودکشي وکړه څومره مجرمه ده بس الله دې په دې ومت باندې رحم وکي خودکشي په اسلام کې حرامه ده د دنیایي مصیبتونو د وجنه ځان واجنه په یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله فرمایي بادرنی عبدی بنده می عاجله وکړه څو مرګ ما ورته راوسته خودشي او ساجله وکړه د دنیا د مصیبتو نداج مستحق ده جهنم ته انا به سره په یو حدیث کې تفصیل ویل کې هر چا په هر څه باندې ځان وژلې وي هغه په قیامت کې په مغ اعلی بور سره وی وزن به وجني او شرمیدلې والته پروتي نداي او ډیر بډ دنیه کې څوک کې د شی ورسې څوک تر څو دغه عذاب نه خوي نو سر په دې مکلف یی چې مون غیره پر د استغفار کوو دعا کوو ځکه کافر نه ده یعنی لوی مجرم دی د کفر تر خطه ورغلې دی نو با استغفار دعا او پسې امید به موږ الله نه چې الله او تبخنه وکي حدیث کې صراحت انداله چې خودکوش چې ځان چا وواجه د دنیایي مصیبت د وجنه واجب الجحنم دی به به جیبل ابي به جی د وې مریضه مې ما خپیم خوږي کی لمونځ او تراوی په ناسته مزه حدیثه د رسول الله صلی الله علیه و سلم یم مبارک صحابی عمران بن حسین مریض دی رضی الله عنه نبی علیہ السلام مرتدا حدیث په تفصیل بیان کړه د عمر د شارې دی چې ته ولاله مسکوه کا وزد وسد نه و پناست کپناستم نو نو په اشاره ده دی ټوله ثواب یو شې دی په عذر سره پناستم د ولاله ثواب الله ورک یعنی سره جوړ وی ولاله مسکوس مریض دی نو نو په ناس ته چې موږ یې غواړې سوال الله ورک او کې سره هیڅ ضرورت نه لري نه فل پناستک کینی نیم نیم دی نو به altitude تر ازشته ها راځو بلا پوښتنه به دي درته چې څومره ډیر قران کریم تلاوت کوم هغه مر خوشاله ایم خو بعضي خلک راتوي چې دونه ډیر تلاوت مکو چې حساب دی خراب وي او بعضو خلکو خبره یو خبره دلتهقدرون سرس هغه یې د دې تحلیل وکي نبی علی سلام فرمای تاسو تلاوت کوی کله چر باندې بوج راغی لری دا حدیث ته نوګه داسې څه ویل کده بختوره خورکی چې دا سومره وای خوند ورکوي مده بعضی بعضی خبر په خپل ځای پری دغه د نمنه تلاوت کوي د کیدې کې مشکل نشته دا ثوابونه دي او د الله رحمت محمد خان وی چې سوره حشر خيري دري تهونو همدارنګه د سوره اخلاص ولی فضیلت دومر زیات نو کله وخت وی زپدې کې یو عجیب تحقیق دی علماو کړل دنیا بیا د قوله خلا د خپيانې کې بیا د موروي چې قران د صورت اخلاص چي ده د قران کریم د ري بخش اصلي ضمانه د توحيد ده رسالت ته باسي بعد الموت قران شريف کې دا د ري بحث کې او په د صورت اخلاص کې چي ده نو دلته بحث د توحيد ده نو یو سل سکنه نو دري کړه ته یو لکه قران شريف ختم شو زکه دا یو سلست بل دا چې د صورت حشر ویل کنا صورت حشر کې کم چې د الله نومونه اسماء الحسنا ذکر کې دا جز د اسم اعظم ده یعنی اسم اعظم قران شريف کې الله پاک ساتلې ده نو اجازه تیت تې په قران شریف کې مکمل عظیم جز دلته دا جل تاس مول حسنا ذکر کې مننه څخه د خبرونې په پښې کې لته سمونه کور مو ده ان شاء الله سګرام لیدونکو لته سمونه هم مننه چې تر دې د مراسمو تربیات تاسو په درانه خدمت کې حاضرې ګوتره هغه مهربانه رب صبرو هر چیرې چیاس چي خرجه خرجه ماته ولده لاله دلمو مننه <متحد> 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 <متحد>